په شرف ځل مروت باندې په میډیا باندې ډیر غټ تنقید روان دی، په څه خبره باندې په مروت صاحب باندې تنقید کیږي، په هغې باندې تفصیلا خبره کوو، خو هغې نه مخکې نور هم څه اهم اپډیټس دي. سرکاري ملازمینو دپاره حکومت یو نوی قانون جوړ کړی دی، یوه نوې هدایتنامې جاري کړې، په هغې هم تفصیلا خبره کوو. مراد صاحب د حوالې سره هم څه نوي اپډیټس دي چې مراد صاحب د کے پی کے حکومت کې یو اهم کردار لري، الیمین ګنډاپور سره په اهم فیصلو کې مراد صاحب چې کوم دی انوالو دی، مراد صاحب د پارټۍ چې کوم لیډرشپ ته یې کې هم څه اهم فیصلې کوي، په دې هم تفصیلا خبره کوو. دینه علاوه جاوید لطیف ویلي دي چې کپتان ته سزا نه ملاویږي، د هغې وجه دا ده چې د کپتان شاله عالمي اسټابلشمنټ ولاړ دی، په دې باندې هم تفصیلا خبره کوو. نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. شرف ځل مروت باندې په میډیا باندې تنقید په دې خبره روان ده چې دا ټایم شرف ځل مروت په اذربایجان کې دی، د مسلم لیگ نون او د پی ټی آی څه کسان دي چې اذربایجان لا د میټینګ دپاره تللي دي، او راتلونکي د پی ټی آی جلسه هم د په 8 ستمبر باندې. نو د پی ټی آی چې کوم فین فالوورز دي، د پی ټی آی چې کوم کارکنان دي، هغوی په شرف ځل مروت په دې خبره تنقید کوي چې شرف ځل مروت له پکارو چې دې جلسه کې شرکت کړی و، دې جلسې دپاره هغه په پاکستان کې وی، دې ټایم هغه پاکستان ته ځان را رسولی وی، د پی ټی آی حالات چې کوم دي، د جلسو حالات دغه رنګی دي. نو شرف ځل مروت یو بهادر لیډر دی چې کم از کم دا ټایم هغه په پاکستان کې وی، او دې جلسې دپاره هغه تیاریانې روانې کړې وې. نو په شرف ځل مروت باندې په دې خبره تنقید کیږي. بل حکومت چې کوم دی، د سرکاري ملازمینو دپاره یوه نوې هدایتنامه جاری کړې ده. حکومت ویلي دي چې سرکاري ملازمین په سوشل میډیا باندې خپله رائے نشي ظاهرولې، د دې وجه د دې په وجه باندې حکومت له نقصان رسي، د حکومت معاملات کې په سوشل میډیا باندې سرکاري ملازم له پکار چې خپل رائے نه پېښ کړي جی، راتلونکي ټایم کې په دې اکشن اخیستل کیږي نه کیږي، دا بعد کې خبرې دي، خو فلحال دا هدایت نامې سرکاري ملازمینو ته جاری کړې ده جی. اوس مراد صاحب حوالې سره چې کوم خبرونه دي، ادارې چې مراد صاحب کے پی کے حکومت کې الیمین ګنډاپور سره په رابطه کې دی، پاټۍ نسوک ویخکل لی سوک د نکول لی چاله سو د ور کول لی، هغه کې مراد صاحب الیمین ګنډاپور سره په فیصلو کې یو ډېر اهم کردار لري. مطلب د دې ادارې چې دا خبره د عمران خان مخالفینو یا د پی ټی آی چې کوم مخالفین دی، دا خبره کوي چې مراد صاحب باقاعده الیمین ګنډاپور سره په رابطه کې دی، الیمین ګنډاپور ته د پی ټی آی حوالې سره مشورې سلام مشورې چې کوم دی د مراد صاحب د طرفې هم ملاویږي. مراد صاحب د 9 مئی واقعیت نه پس راپور شوی دی، تر اوسه پورې د هغه هیڅ قسم پته نه لګي، کم ځای دی کم ځای نه دی، په څه وجه باندې راپوش دی هغه لړي تاسو له معلومه ده. بل جاوید لطیف چې کوم دی، هغه په یو شو کې ویلي دي چې کپتان ته ځکه سزا نه ملاویږي، جاوید لطیف د مسلم لیگ نون سړی دی، دا خبره دلته کلیئر کړم چې د مسلم لیگ نون دی او د عمران خان مخالف ته، نو دی وایي چې عمران خان ته ځکه سزا نه ملاویږي چې د عمران خان په شاه سپورټ د پاره اسټابلیشمنت د عالمی دنیا ولاړ دی. مطلب د عالمی اسټابلیشمنت چې کوم دی، د دنیا چې کوم اسټابلیشمنت ترقی یافته ملکونو، ای د کپتان شاله ولاړ دی. د دې کې به زه یو خبره ایډ کوم، تاسو لیر شي په توشه خانه کیس کې نور کیسونو کې عمران خان لدی تقریبا 35 سال سزا ورولې و، 10 سال یو کې، 12 سال بل کې، 10 سال بل کې، 3 سالور کیسونو کې دی ولا سزاګان یو ورولې وي. نو کچری عالمی اسټابلیشمنت د عمران خان په بیک اپ باندې ولاړ وي، نو بیا به دې سزاګان سنگ ورولې، بیا به تاسو سزاګان سنگ ورکولی. نو دا اپڈیٹس خپل رائے په کمنٹ کې شریک کړئ. د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.